چې قدم کېدو د ګلونو په بازار سندري وایا دې کې بیل بیل مفاهیم چې د مرمۍ زد موټر ساده خبره نه ده وخت د عقلي امتحان ساده خبره نه ده وخت د عقلي امتحان او شروع مسابقه ده دای ګز دای میدان ولس په تمه تمه ده د ښې حکومتوالۍ ولس په تمه تمه ده د ښې ولسوالۍ د وخت دا پیغامونه یو د بل پسې روان په نن کې د سبا فکر کول خو ډېر ضرور دي په نن کې د سبا فکر کول خو ډېر ضرور دي او یارانو رنځور ته د دوا فکر کول تزکیه کوي د نفسونو د الله شکر ادا کوي ځکه شکر الهي نصرت ویاړونه ستاسو مخکې پام چې ښکار د غرور نه شي پام چې ښکار د غرور نه شي هر افغان ته غاړه ورکړئ او زموږ د کلو یتیمانو ارمانونه ستاسو مخکې په سپېڅلو لوړ اخلاقو خوار ملت په ځان راټول کړئ عنوان یې د شعر جمهوریت و که بلا که کربلا وه تبسم په شونډو نه و ویر نارې وې په سلګو کې تبسم په شونډو نه و ویر نارې وې په سلګو کې خوب آرام د سترګو تللی و د زخمي زړه په لیمو کې یرغلونه په ملا مات شول وحشتونه په ملا مات شول تقدیرونه فاتحین شو تدبیرونه کوم لا مات شو او د رنګین بهار آغاز دی خزانونه کوم لا مات شو او رڼاګانې پسې راغلي رڼاګانې پسې راغلي کورتمونه کوم لا مات شو او د غرور معنی نسکوري د غرور معنی نسکوري او برجونه کوم لا مات شو او زولانی کړی کړی شوی زولانی کړی کړی شوی زندانونه په ملا مات شول او د پګړۍ له فضیلته د پګړۍ له فضیلته په کورونه په ملا مات شول د شیرشا د تورې جنگ یم په غلیم یې کړی وار دی د شیرشا د تورې جنگ یم په غلیم یې کړی وار دی زرغونه زما انا ده احمد شاہ بابا می پلار دے ملالیمی شکیخ دا شیرشاد توری شنگیم پا قلیم می کڑے وار دے زرگن زمان آنا دا احمد شاہ بابا می پلار دے ملالیمی شکیخ خودا دا غیرت سر می کار دے کلومنی سر کی سلام او دعا دعا رکرما دلوی فتح داویار بور پغار رکرما د امارت مؤسس مولا عمر یادوم د زابلون زمره شهید رهبر یادوم د دغه صف اتران دو اخترون زمون و عثمانی و منصور خایسته دلون زمون و عبیدالله اخونده او اول بل ورورا استاد یاسر مظلوما زما بلبل ورورا خالص بابا او زلان خالص بابا او جلال لوی هستی د کمال اے د خالد بچانو لاړی پلار د بلال نن تاسو مې از خمون ستاسو په سر نازیگو چې دین وطن ساتي په هر رهبر نازیگو دادا عظمتو لوکان رامان وطن دادا دادا سر یاړو مده افغان وطن دادا عظمتو مقام
مفتون دوار پسر ولی کچھ ضرور رانسی اور سو پکار بانوی لکا چنو رانوی گی طالبا قرآن لیہا کلائی بھی کرو مگر راسو خبر سنگ اوڑا تحیرم وقت بہن کو اونا لگی جات بنک اوڑا مکر اوڑا طالبا تون ملت ممیدر سرا چی دنیوی دا پساد مخدا و گلمن در نبدی شفیق پخپلو خلقو اب مجروح جرارو پرهیز بدکاریار امینی کاروبار کی نمیاری شد پنیم دهار ولید که دین شاندار و پسرلوی موسم که دین آنزگل کنیم و مشاعره تر سر سوا چه الحمدلله پدی که دیر خلقو گدون کرده و دازان تا مشاعره نا و دا میلا هم و چه پدی که ننداری تا داخلی تولیدات هم موران دکره شو د اولمپیک ورزشین اندرتون هم وړاندې کې شو الحمدلله موږ ویاړو چې د اسلامي امارت سپین بیرغ چتر لاندې دا ترسره شوله دا داسې مشاعره ده چې هر کال دا کېږي خو یو توپیر یې دا ده چې الحمدلله سږ کال ازاده او سانسورتیا په شاعرانو باندې نه وه هغه دا چې د هر یو ولایت نه لرې لرې ولایتونو نه شاعران راغلي دلته خلک خپل د فکر او د ذهن فهغه باندې خلکو سره دوی دا شعر او شایقینو سره او لیدونکو سره د خپل شعرونه شریک کړل توپیر یې د دې دا ده چې په مخکې وخت کې شعر او مشاعره ترسره کېدله خو لیکن هغوی باندې هغه ځوانان چې د خپل ذهن او حقایق بیانولی نه شول نه داسې ازاده مشاعره ترسره شوه چې ټول شاعران لیکوالان ادیبان ټول په دې باندې خوشحاله دي د لرې روژې نه فرهنګیان ادیبان لیکوالان دلته په دې په مشاعره کې ګډون کړی داسمه ښایسته کړو په خای د رڼاګانو شمې بلې کړو په مینه یو بل سره کړو ګرمه